السلام عليكم موترف نتون المسلمون الذي اختاروا مراكي موي طرفنا طول دنيا تا طول دنيا مسلمانان تا عيد سعيد مبارك عيد الاضحى بهترين سعادت مبارك شا والله تعالى دي طول قربانيه بخل دربار عليا كي قبول منظوري او كرزي امين خدا سكيندا مراسي بوي او يدو ستوي داي امید بدا خبر چتو کا جو سره تو بي په سو خدمت کي نو ته جنور نه شي کول پرسته او سره شي کول نو دوا وتا کوا اوي دي پورا کړي والی دي ګاندي پورا يوای غره نه بار کړي اوټي سي والی دا يوای پتري خلو کي کوټلي کلان دي پورا والی دا مو ټول ته دا غا جندمره مدد هو جاږي سره مو کوچي دا نه رته وتا ګاند روبو سي شي بوينه نه کي بل انسانانو ته نقصان نه رسي او بل خبره دا ده چې کومې د ماما را وړي دي د مسلې داسې د خیر دپاره یې وړي دي هغه مسلې یوه څوک ما وړی هغې دې دپاره کم شوي دي دې دپاره یې وړي دي چې د اختر مونږ به ورباندې کوو او بیا به یې ودی ته رغونډو چې کوم ځای کې پرتي یو هغه ځای کې به یې کېدو مخکې مو یې درې را وړي وي درې بیا مو یې تصیر پاتې وي اوس چې کوم دی دې ممارا وړي الله دې دې قرباني په خپلې رضا کې قبول منظور کړي نو دا به یوه مو یې نه وړو بیا دې ودی ته به رغونډو او بل هغه خپل ځای کې به بیا کېدو که نه دې اختر بزرګ ریز ده او بلې اختر کې مو یې سره داسې ملګري وو چې په دې عیدګاه په مېدو کې مو یې سمونځ کوو او دا په خوبرو کې پروته دي نو هغې ته مو یې ټولو دا دعا ده چې الله ته یې وبخې او که بخلي دي خدا درجې پورته کړي او د اوسې هغې لون چې کوم کوو د سرویو هلې تاسې مو یې ټولو قوم په مشورې سره دی ما ځوان نه نه دی که یو سړی به ځوان نه بیاته کړي نو شل نه دي وکړي هغې ته مو یې هېڅ اعتراض نه شته دی خو قومي لاره به دغه وي بلی پیرا بل اختر کې لوی سروي یو کسانو د سروي لس زره روپۍ ریټو د پیرا ګوراني د یولس زره به وي او د پنځو کسانو څلورو کسانو ریټ بلی پیرا و اته زره اله زره به وي درېو کسانو دوو کسانو ریټ بلی پیرا و اوه زره اته زره به وي مرغوم دی او دی پسه او دی گڑی زر روپیا و ایول سوا بوی او ای مزدور دیواری پدی با ریز بانی دبل بی زاخ پلا پدی ریز بانی مزدوری کوم پس دی لون دوی لون مزدوری کوم ما آر چا بی آر سوا رکڑی ہو ما پلا چکم دی ایوا پیسا سیوا ندا کسی زاگی تا خیر خوئی ہوئی ایاما چی اپا پلا آمالو کی او بل دی پا بانی آمالو کی نو کوي سره 500 رویر کوي نو خو هغه خپل پور دی قومي لار دغه ده قومي دغه لار ده مو ته قومي دغه ایلون ده بس مو سره په ټول ورور د چې ګام میدان ته کوم راغلی چې بیا ته ملو ویدل چې کله شو ملو جن ا مو سره په دې اختر اوم برشي ولا دې د ټول باندې دورې په خیر کې د ستیر کی ولا دې مو په دې ملک امن او امان ولي سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين إله العالمين يم يتوبون هنا موفك يا لم يتولوا توفى در غزروك إله العالمين يقبل رحم وكرم ربون ديوك إله العالمين يدكم قربونين اسكو إله العالمين يقبل داري لك قبول منظورك يقنا يا الله ننهاري انسان اتو ایتو دی حکم دی ابراهیم علیه السلام و سلام آغا سنو شونده کهی الہ العالمین هم یطولو که اخلاص پیدو که یا اللہ تقوی و پریزگوری که پیدو ہو گرزی الہ العالمین کچا نیتون خروف بی یا اللہ اوس ایتو نسول کو یا اللہ امولی و نیتون صفو ہو گرزی یا اللہ دو معمولی و نیک قربانی و پخپل داری لے که قبول منظور که یا اللہ امولی اصلا دیاو پی در گزر معاملہ ہو که دی رحم و دی کرم معاملہ ہو که یا اللہ سمر بیموران دی طورت شفای کاملہ عجلہ مستمرہ دائمہ نصیبہ که الہ العالمین سمر مشتیران کسیران و فاشیوی دی
جنات النعيم کی وتعالى مقامات نصیب کی یا اللہ دی عف ادھر گزر ما ملاو سرو کی الہ العالمین دی رحم و دی کرم ما ملاو سرو کی الہ العالمین می نارینا و زنانا زونون گڈگون مشیرون کشیرون طول تک می بی نصیب کی چا بندی قرضی دی قرضی خاتمی کی چا کورون کی جنگ جگالی دی خاتمی کی یا اللہ نن دی رحم مبارک ریز دا چا جی چا سرن لگی اللہ پخپل میں اس کے روخ کی یا اللہ پخپل میں اس کی مینا محبت بیدو کی دشمنی پہ اتفاق پہ اتحاد سر بدالی کی الہ العالمین سرون نارم اگرزے یا اللہ حاضر اڈل کی یا اللہ چاچ اس قسم شری مشکلات یا ٹول مشکلات حل فرمائی یا اللہ ٹول پر شری کے تھن سوال کو یا اللہ وی اڑیر کمزوری ہو وی اڑیر گنہ گوریو خطا گور سی اکوریو اے رب کائنات یا اللہ تھن سوال کو اے رب تی وی اڈ سوال قبول کی پدی حاضر اڈل کی یا اللہ سپیر ڈکو رستہ چ تو تن حیر ہوسی یا اللہ دی کے معصوم بچے ہمشتا یا اللہ ٹول پجامہ بوندے پورا علاقہ پورا قوم یا اللہ اتنا سوال کی یا اللہ صرف یوں سوال دینے کی یا اللہ پیسے نہ گوڑو پیسے فانی دا یا اللہ بنگلے نہ گوڑو دا ہر سے فانی دی یا اللہ گوڑی ادان نہ گوڑو یا اللہ صرف یوں سے گوڑو یا اللہ یوں سے گوڑو یا اللہ تا اپنا رزور تنصیب کی یا اللہ تا اپنا رزور تنصیب کی یا اللہ چنن دی دی ادگاہ نسو یا اللہ طول مغفور و یا اللہ طول یا اللہ عفا یا اللہ ٹھوڑو تا موفی ہو کے یا اللہ اے بویا پو کرونے کے زینا چی یا اللہ غیتا موفی ہو کے یا اللہ کم کرونے کے مشیران کشیران پوشوی دی بیمارے و دیواجی نے پوتی شوی دی یا اللہ غیتا ہم عفو در گزر ہو کے یا اللہ اقبل رحم ربون دی ہو کے یا اللہ غمین محبت یا اللہ اتفاق اتحاد مترکیامات پوری نصیب ہو کر زی و صلی اللہ تعالی اللہ خیر خلق محمد و علیہ و صحابی اجمعین برحمت اللہ سکونہ بربا ٹیم پورا شوے دے چھ سمرا زر تر زر سپونا پورا بارشی علام ایزاد ہوگا چھ سمرا زر تر زر سپونا پورا بریجی ایو طرف تا گرمی دا میرم دے بازی مشنون دی علی تو تکلیفم دی منزویلی نکو دا بچاو مشروم تا ویرکو چی وی نیسی گورو سک مشروم گورو په کې ما خلک اتره سره سنتیا دې په اړه دلته کې په چوری سره لکیری مچولې دي په ټول سفولو دي سیداوري دې په اړه دې خپل کوشش کوي له هغه دې خیر مو ستل شي سفونه سیدا او ډاکه کې مخکې سفونه ټول خولي دي را مخکې سره قدم ولې په دغه یو قدم بل لار به ته ستاسو چل دي کې دغه ځمند دې اختر موز دواره کوته واجب موز ده په چون کې کول کې وسالي انسان دی هغې نه هېر شي دا دې کې شمار زواهد تقدیرات دي په پیله رکوت کې کله چې ثنا وویل شي د سورې فاتحې نه مخکې درې ځله تقدیرات یا زواهد ویل کېږي په هغې کې به خپل لاسونه لاندې یعنې ځوړند ساتي په دویم رکوت کې کله چې سورې فاتحه او هغې نه بعد سورات وویل شي د رکو نه الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وجاءوا على قميصي بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأرسلوا
قال يا بشرى هذا غلام وأسره بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل لكل أمة ناسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام وعلم التوحيد وأمر بالإسلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين قاموا بإقامة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله فيا لهم من كرام وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد شرع لكم فيه مع أعمال أخر قد سبقت في الخطبة قبل هذا العشر ذبح الأضحية بالإخلاص وصدق النية وبين نبيه وصفيه صلى الله عليه وسلم وجوبها وفضائلها ودون علماء أمتي من سننه في كتب الفقه مسائلها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقد قال عليه الصلاة والسلام ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إيراق الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأزلافها وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض فطيبوا بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضاحي قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شعرة حسنة قالوا فالسوق يا رسول الله قال بكل شعرة من السوف حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال عليه الصلاة والسلام من وجد ساعة لأن يزحي فلم يزحي فلا يحضر مصلانا الله أكبر الله أكبر لا إنسان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين إيتاء القربان وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى على وجل وتم ومكبر والله يعلم ما تصنعون إذا أفنى كل مشغول ومشيرون وكسيرون تا لو يختار دير دير مبارا إن شاء الله حکیم دای تو دی مبارک شي ډیر ډیر دی مبارک شي
تار دي مبارك شو عمر علي تار دي مبارك اختار دي مراكش اختار دي مراكش اختار دي مراكش او سنگي كنجس اختار دي مراكش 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 اختار دي نو بس مینوالو ته وو سره شیو کنه وا خبره خو نه ده هرڅه مختار مبارک شه اختر دې مبارک نه نه عيد مبارک ها روم مې کې واسه دا نه مړ کیږي پیغام شه کاسو کیو کنه دا په کې خو مخوي دا دې مبارک ببینز مختار دی مبارک شه اختر دی مبارک شه راځه ګره وای پسې دیا کوم هموش ټول ملګرو دې طرف نه ټول مو سفر وتا کوم بار ملکی دی کوم پکلی دی پوه شي ټول وتا اختر ډیر ډیر مبارک شه ډیر ډیر بس السلام علیکم می مو ته په ټول وتا اول د وصلو نن خیر سره بس اختار وشو د موږ ټولو سره به شپیشلو مرکې اختر په دین جله اوس بوکوی جو قربانی دی الله دې ټولې قبولي او منظوري کی الله دې په خیر سره وکړي او الله دې خیر رحمت بارون وکړي امين او زګه چې دې نه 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 مو سره مایل ده سیر ده عبید ده ابراهیم ده امجد ده زهیب ده ارپان ده شینوم پکې ده او سلیم کیمرې نه خپل دی پلکې شو خو بس پاته نه لګي چې ویلې او بس چینل چې کوم دا سبسکرایب کې شیئر کې او لایک پکې کوي او کومنٹ پکې کوي مهرباني بس مو در نټولو کتون کو ته السلام علیکم او یګین بعد ټولو ته یختر ډیر ډیر مبارکي او الله دې وکړي چې د کومې قربانی دی الله دې په خیر کې یاد سره ورسي سات الله دې په خپل دار کې قبول منظوري کې الله دې مې بجون کې دا ډیر اخترونه خیر په خوشاله راوړي والسلام السلام علیکم موری طرف نا ټولو مسلمانانو ته او مسافر ته دې اول دوا سلام نه بعد تاسو نن یختر خوشحالي ده او خوشحالي مو مبارک